السلام علیکم زه سلطان محمد سروارم پامو کړی دی ازادۍ رادیو دغه سیمایزو او نړیوالو خبرونو ته چارواکی وای په شمالي وزیرستان کې د بي پيلوټه الوتکه په نننني بريد کې لګ تر لګه چلوور وسلوال کسان وژل شوي د پاکستان یوول ورډ رتبه امنيتي چارواکي چې نغختل نومي وخصتل سي ویل يوې امریکايي بي پيلوټه الوتکه په شاهي خيل سيما کې يوې کلا باندې دوه توغندي چلوولي دا څرګنده نه ده چې د غبريد کې څوک پنخ شوي امنيتي چارواکو ویل کې دایشي لڅلو زیات کسان وژل شوي وی د پاکستان قبایلی سیمه د القاعده شبکي او طالبانو په پناه ځای بدله سوي د پاکستان پاوځ لښپګو میاشتو راهيسه په شمالي وزیرستان کې عملیات پیل کړی او ادعا کوي چې څه د پاسا 1900 ولسوال کسان په دوه عملیاتو کې وژل دي د ملګرو مللونو عمومي منشي هم د نورو مشران په چیر د اوکرين په خاطر څرګند کړه چې د جنگ جګړو په زیاتېدو اندېخنا څرګند کړه بنکمن په خپلې پرونی اعلامیه کې وویل د جنگ ورستي شدت سخت اندېخمن کړي دی او د چټاک او بشپړ اوربند غوښتنې وکړه د اوکرين یو پوزي ویان پرونو وویل چې په څلور وشتو ساعتونو کې څلور اسکار وژل شوې چې په دې کې درې کسا د دونېسک د هوائي ډګر په شاوخوا سخت جنگ کې لګیدل کیفوای دغه جنگ په نتیجه کې دولتي ځواکونو د هاوائي دګر تقریبا ټول هغه سیمه چې په ورستي اونې کې بیلټنغښتونکو لاندې کړي وي برتانی وليدي بل خو د اوکرين جمهور رئیس پيترو پروشینکو پرنو ویل چې د هواد ټولې خطیزې سیمه به بیلټنغښتونکو برتاوني سي هغه ویل چې اوکرين خپل یول ویش ځمکې هم بیلټنغښتونکو ته نه پرېګدي د اوکرين په اتمیشتنی جنگ کې 150000 کسان وژل شو دي او د جرمني پولیسو په دریسدن خار کې دی ولاریون مخاونی ولا د پیګیډا اسلامي ضد غورځنګ ویلي و چې د غلاريون نن تر سره کوي په دغه غورځنګ کې هغه کسان راټول شوې چې ځانته د لويديز د دی اسلامي کې دوه ضد ملت پال اروپایان وي دغه غورځنګ ویلي و چې یو بل غونډه هم کوي خو پولیسو ویل چې دی وټرورستي غواخله عمله د غلاريون او غونډه من نشوي دي د ادرسدن پولیسو ویل د پیګیډا غورځنګ ته د متوجي یو واقعي غواخ معلوماتي تر لاسکړي دي پیګیډا لدو میاشتو راهیسه هر اونۍ په ادرسدن کې مظاهره کوي د رنولیتونکو د دوغو خبرونو نورو مهمو ریپورتونو او مقاله لپاره د موږ پتا مहीरوي azadi radio.com مننه ابادوسي azadi radio azadi radio ار سهار لو وبجو ټول اورسترو وبجو په منځنۍ صفه 2 اسپګنوي او اف ام 385